محمد رسول الله پښتون ترست دغه کوې مونږ ته وخکله د الله دی دوی آباد ودان لري خدای دې نه خرابوي بس د منځو د داسه د پاره د وبو مونږ ډیر غټ تکلیفونه لري دل او دا د خدای آباد ودان لري و پنځوسم پم د مونږ د پاره دی وخکلو او دغه خواران غریبانان کسان چې دغه کم لیټ شوی دي زمونږ بچنګې د اکسیډنټ په دغه کې شهادت وړ مقام ته ورسیدلو او نن بس دا کار وشلو والله دې د تاسو سره ډیر څه وکړي والله مباد ودان لري هم دغه اکسیډنټ د شهادت د پاره دا کار لږ لیټ تا ورسیدلو دا وګوره دا چې وګورئ چې ماشاءالله دې بس سمې هغه کې کوئی شي خدای دې کامیاب کړي خدای دې جنتونه دې سردار کړي چې هر چا دا وکړي او د غریبانو د پاره د دغو د پاره وکړي پر دې ګاډي دې جنتونه سردار کړي امين هو شوي هر چا چې موږ سره دا خېګړه کړي خدای پاک دې آباد ودان لري او خدای دې نه په دې دنیا خوري او نه په هغه دنیا باندې موږ غریبانو سره دومره کومک او دومره دغه وکړه الله دې دې سره وکړي موږ ډیر مسکینانو او دغه بیچار وبم نه لرو دلې او دوی راته دا پم وو هغه موږ ته وبو پیدا شو د مانځو د اوداسې د کور زندگی هر څه په صفا شو پامې جوړ کړل د ټول مؤمنو سلامان مانځو د وبو دا غوړ ثواب د الله د نور مو کې چاري او غریبانو ته ولګي السلام علیکم وو پنځو سم لمبر کوې د الله پاک دوی ته خېګړ ور کې الله پاک خوشاله او باد لري چې دغه مرسته هر چا کړي چې چا پکې کار کړي الله پاک د غوتم خیر ور کې الله د کامیاب او باد لري الله دې دوی ته دواړو جهان ور کې خدای تعالی دې نه په دې دنیا خوارې نه پاغه دنیا پاک پروردگار دې هم دومره په داسې خلک زیات کې چې لکه دغه کارونه کوي خدای دې بس نیکان خلک زیات کړي امين دا وو کاسانو نه دې خدای مونږ وساتي او الله دې دواړه جهان ور کړي که چېر چا دا کومک مونږ سره کړی الله پاک دې دوی سره کومک وکړي او مونږ سره ډیر مرسته وکړه او مونږ غریب خلک و سب نو را کې نو مونږ د خته وسه کې دا نو بته وسه کې دا لو دا کوي مونږ ته وښه زمونږ په ډیر غټ کار روان شه د کور د ژوندۍ دارسه مونږ کار وشه په الله پاک دې دوی سره خو کې خدای پاک دې آباد ودان لري چې باندې دې الله پاک خوشاله کی په دوستانو سره دې خدای خوشاله کی د غمجن ورځ دې خدای وساتي د مونږ سره او الله پاک دې دینه دنیا سم کې دې دیو د بچی د غما د دوستانو د غما د خپل عزیزانو د غما دې الله پاک وساتي سره د مونږه خو د مونږه د سونو د تاغو د هر څه دوی د واگانې واخیستلې مونږ چارو او دسته او هر مونږ په کو دوی ته د واگانې کو امين تن عمر زیات او کم هغه پیدا